یا علی سرا سنو ودی خبره حق حیرانو د قرض په خیالاتو یو سړي پسې روانو علی اغا سړي ته هم په دارنګې ګویانو نو راغلی یما تاله قرض غواړم یو دینار راغلی یما تاله قرض غواړم یو دینار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار علی ویل چی سخوری بی بی ماکڑا خبردار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار یا دینار ورلا ورکړ علی لاړلو بازار تا د پاره د انار شلو نږدې یو دکاندار تا انار واخیست راوړي خاتون لور د مختار تا نو ناسا په یو فقیر دی باندې پیښ شولو پلار ناسا په یو فقیر دی باندې پیښ شولو پلار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار علی ویل چی سخوری بی بی ماکڑا خبردار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار یا فقیر ویل بیمار ما عمدہ کوم سوال کچارا کړو انار رات پنوم د ذل جلال یا په خوا کې فقیر قدرت د علی صاحب جمال یا کنور کوم فقیر تشی ناراض فقیر دیگار کنور کوم فقیر تشی ناراض فقیر دیگار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار علی ویل چی سخوری بی بی ماکڑا خبردار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار یا انار اغی فقیر لرا سخی دا اللہ ورکو پا فکر کی جنابو چی جنت خاتون نظر کو یا خالی لاسراغ کورتا خورازی غنی اکبر کو یا خاتون ویل خپن شینا زنینا تغفار خاتون ویل خپن شینا زنینا تغفار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار علی ویل چی سخوری بی بی ماکڑا خبردار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار یا خاتون ویل چی دی ورکړلو انار غیږه داتا زه جوړ کړم الله تعالی شفا راکړله ماتا ناڅاپه تمبه اووالې شوه یار د مصطفی تا نو علي صاحب ور اووتلو بار ته په تلوار علي صاحب ور اووتلو بار ته په تلوار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار علی ویل چی سخوری بی بی ماکڑا خبردار بی بی پاتوی می ویلی مال روڑا خوگنار روڑا خوگنار یا ولاړ په دروازه کې شیر علی تا یو انسانو غونچی و پلاس کې را لېږلې قدردانو دې ځوان ویل علی تا پتا ډېر د رب احسانو یا راغلی
راغلی دی انار دت جنت نه مزیدار راغلی دی انار دت جنت نه مزیدار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار علی ویل چې سخوري بی بی ما کړه خبردار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار یا ډاله د جنتی انار ورکړه په خشانه انار وو پکې نه چې شمار کړه قدردانا یا علی ویل دا په بیرته وړاندې دي دا زمانو یا کدا چر زماوي پر لسبو پشمار یا کدا چر زماوي پر لسبو پشمار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار علی ویل چې سخوري بی بی ما کړه خبردار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار یکم نو دا انار په حقیقت کې وره خاله پورا دیراله گله شیرالی تازل جلاله پټکړې یو انارو د غزوان په دغه خیاله یا چې کم بران والی او کو بکړي انکار چې کم بران والی او کو بکړي انکار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار علی ویل چې سخوري بی بی ما کړه خبردار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار یا انار ورل ورکړ علی وی وستا زمادي یونی کی پلس د فرمایلې پاک الله دی خوږی خوږی خبرې کلندر کړي اعلی دی یا د خوندو د عبرت رب تکړي ارشغار یا د خوندو د عبرت رب تکړي ارشغار بی بی فاطمه می ویل مال روړ خو غنار روړ خو غنار علی ویل چې سخوري بی بی ما کړه خبردار